اسلام نه هواد والو چې کله زمونږ ته وای نه په هغه ټایم زمونږ یخ نیم ډیر سیوا کیږي د سر سره زمونږ ټوټل جسم چې هغه رپیږي د دې شاته لوجکس راځي په روان نن خبره کوو قدرت اور منی الله پاک زمون د جسم کم درجه حرارت چي اغه 37.4 سنتي گریډ مقرر کړی دی درې سره سره زمون د دماغ یو خاص اشاره کړو چې مونږ هایپو تلمس وایو د هایپو تلمس کاردار چې اغه زمون د ټوټل باډي کم درجه حرارت چي هغه مینټین کوي وس چې کله زمون په جسم کې انفیکشن راشي نو دغه انفیکشن د وایو چې په دې زمون په وینه کې یو خاص قسمه کیمیکل ریلیز کیږي کم چې مونږ پایروجن وایو دغه پاروژن چې زمونږ د هایپوتلمس سره چیل چاړ کوي او دغه چیل چاړ د وجې زمونږ د جسم کم ټمپریچر چې هغه کم شي نو اوس زمونږ د جسم چې کله ټمپریچر کم شي نو د ټمپریچر د سیوا کولو لپاره زمونږ هایپوتلمس د پورا کم باډي مسل چې پای کې را پرپیر راولي چې کله زمونږ د باډي کم مسل چې هغه رپیږي نو د هغه د وجې نه یو خاص قسمه هیټ پیدا کیږي یو خاص قسمه گرمایش پیدا کیږي او دا گرمایش ته پیدا کیدو د وجه چې زمونږه پورا جسم چې هغه رپیږي درې سره او تاسو خیال کړئ چې کله مونږ یو ګرم ځای ته لاړ شو نو په هغه ګرم ځای کې چې زمونږ نه خوله وځي ا خوله هم زمونږ نه د دې وجه نه وځي چې زمونږ جسم ته کم یخوالی هغه ورسیږي او زمونږ جسم چې هغه یخ شي.